كيو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نن پپوهات کې کوم یو ایشو راپورټ شوی دا هغه د ال ام ایچ د لیاقت میموریال هاسپټل شیفټینګ دا اهلیان کوهات دغه شیفټینګ برپور مذمت کو دغه شیفټینګ کې هر یو مافیا ان والله والله اعلم بثواب ولیکن دا د اهلیان کوهات لپاره موت دا موت یو په سنټر د سټي کې الله پاک یو اسپیټال مترکړی او هغه حوال لګیا دا آج لري د کندر مثال پیش کړي هغه کندر کې یو بلاک دي سه وو چې د کوهات د غریب عوام د کوهات هغه عوام چې هغه سره د کانوینس ته بندوبست نشته د ترانسپورټیشن چې هغه د کیډیې ته ځي هغه لپاره ایمرجنسی بیس باندې دغه بلاک استعمالی دو نن اعلی حکام دغه آرډر وکړو صدقه کوم بلاک دا هم شیفت کړي دې وجه نه صدنه څه چت نه راغورځېدو مو خواس کو اعلی حکام تا ډیپټی کمشنر کوهاټ تا هیلت ډیپارټ سی پی کے تا وزیر اعلی صاحب تا گورنر صاحب تا ټیک دا خو ایر ریپیر دا ډیکلیئر شوی دا ولیکن د کوهار د عوام ته کومه گزارا کی دا خدا را غا گزارې نه کار مو باسي اوس کدرې بلاکونه کوم د دیواله واډونه دي هغه مو سره الټا د شتا د غزي کې شتا دا هما دغه بیک سایډ تا دا کوم بلیک ډور دا تاسو ګورئ دا انجکشن روم دا ته دغه انجکشن روم دا مو ایسولیشن وارد پکې جوړوې شو خو خستا نو ویل نه جوړو لګیایو دا کوم ایمرجنسی دا د کډیر ستر بیسمنٹ دا دغه بیسمنٹ کې مو چلډرن وارد ایک ولا ویشو خو آرام سره پکې عوام فیسیلیټیټ کې دی شي هم دا شان د بیک سایډ دغه اسپیټال کې یو نیو بلډینګ دا هغه د فیملی پلاننګ بلډینګ دا نو د فیملی پلاننګ ته کوم بلډینګ دا هغه مو ګاینی وارد هغه ته شیفت کوي شو څه به دا شی موږ سره اویلیبل ده نو ویل دا خلک شارټ کټ فیصله کوي او یو عامرانه آرډر کیږي چې اس کو فوراً شفٹ کیا جائے فوراً شفٹ نہ کیا جائے عوام کے احساسات کو دیکھا جائے عوام کے تکالیف کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلے کیے جائے شفٹنگ کے بجائے کیوں نہ ہم یہ جو ہمارے پاس اویلیبل ہے ہم ان کو استعمال کریں شفٹنگ آرڈر دا خوڑی آسان دا ولیکن دی عوام ذلت تا وګوره دی عوام مشکلات تا وګوره دی عوام تکالیف تا وګوره دی عوام احساسات وګوره دی عوام ټول د مسائل ځان ته مخکې کا صاحبانو ته بیا خواست کوم چې هغه د هسپتال ایم ایس ایف ده که هغه ډیپټي کمشنر صاحب ده که هغه هیلت ډیپارټ ده که هغه کی پی کی کوم یو ډیپارټ ده خدا را فوراً آرډر ما کوئ دغه شی موږ سره اویلیبل ده د کوهاټ عوام فی الحال ایمرجنسی بیس باندې تاسو هم دغه بلډینګونو کې کوم اویلیبل دي د کی فیسیلیټیټ کوي او موږ خواست کوو خپل د کوهان هغه مشران چې کوم بوکا خیر وي 8 فروری نه بلکې بل سبا به روزي چا به جنډا نیولې وي چا به بینر نیولې وي چا به پوسټر جوړ کړی وي چې کوهان کا عوام کا حقیقی خادم او فرزند کوهان نشته فرزند کوهان موهان دا بکواس دا د کوهان هر مشر د کوهان قاتل دا د کوهان د عوام نن ته ذلیل دغه د مشرانو دی وجه نه ده زه د کوهاټ عوام ته مخکې مې خواست کړی وو چې بالکل د وټونو بایکاټ وکړي ووټ خو به هغه خلک اچوي چې چا قیادت کې شعور وي چا عوام کې شعور وي دا خو ټول بریانی پلیټ خرڅېدو والا خلک دي دو به ته ووټ اچوي دو به ته خپل اظهار رایې کوي او چې کوم جوړېږي نو دو که په بریانی خرڅېږي خو مخکې هغه په کابلي پلاو خرڅېږي نو دې دپاره خپل صحیح قیادت پکار ده زاګه قیادت ته خواست کوم سراشي نن کوهاټ به زړلېږي نن کوهاټ به لوټ کیږي لګیا دا نن د کوهاټ عوام به تبا کیږي نن د کوهاټ هغه عوام چې هغه سره دی ال ایم ایچ پوری دی راتلو 300 روپۍ کرایا نشتا هغه بس کیږي ته 2000 روپۍ به گاډه نیسی لہذا به گزارش کوم د کوهاټ عوامي مفاد کې فیصلې کوي ډایرکټ پپټ سترګو باندې د چا په امام باندې ساين مکوي ته بالکل بس ته بکل می جنبش یو کشمیر کې ورته ته شیف ویلی شیفت
دا ویل نه خالی کیږي دا خالی کا کنه لاندې بیسمنٹ خالی پروت دا فیملی پلاننګ هغه شرف کا کنه سانګیر تا ما سره سانګیر بلډینګ پروت دا ویل نه استعمالیږي ما سره دې غړ د شاته بنگلا دا رفت قریشی زډیسټریک ایڈمنیسټریشن دا خواش کوم ته پکې انوال شه دا های کورٹ تا کیس لاړو ویل لاړو آیا دا د رفت قریشی خپل ذاتی پراپرټی ده دا د ګورنمنت پراپرټی ده دا د ګورنمنت نه اهلی ده دا د ډیسټریک ایڈمنیسټریشن نه اهلی ده او زه به دا وایم چې کورټ ته کوم شی پېښ شوی خاص کوم کورټ اعلی عدلیه ته چې هغو دې په شواهدو باندې فیصلې کوي آیا دې ښځې دا حق جوړي کړي دا بنگله دې ریزرو کړي ده ویلې کړي ده دا بنگله دې ته جهیز کې لیکل شوې ده دا بنگله دې ته نکاح کې لیکل شوې ده دا د دغه غریب عوام ده دا وګورئ دو څه حیثیت ته غریبانو دغه عوام څه حیثیت ده لہذا ته کوم د ګورنمنت پراپرټی ده خو دې لپاره دا فوراً خالی کوي او دا د عوام په بهتر مفاد کې استعمال شي لہذا مافیا دې کې کردار ما ده کوي چې بھائی ہمارے لیے وہاں پہ شفٹ کیا جائے ہمیں سہولت ہوگا ڈاکٹران تو سہولت تھا اگو سر اخبل کروزر ریسٹارٹ ہی گئی اگو سر اخبل گاڑی ریسٹارٹ کا پل ڈراور تو صرف مس کال ویر کی گاڑی سٹارٹ کا یا غد وارڈ نہ ہو یا آفس نہ رہو تو پوری گاڑی یخ پروت ہوئی ہاں تکلیف کو ماں کو نہیں سڑتا تھا تکلیف کو دکھا غریب عوام تھا تکلیف کو دکھا بیوا ہوتا تھا دکھا یتیمان ہوتا دکھا اسیران و خلق کا تکلیف تھا تو دو تو اگر بے فیصلہ ہوگا تو ڈاکٹران پخلی میں نے شفٹنگ میں کہا لہٰذا مجھے ڈپٹی کمشنر نہ درخواست کہوں ایم ایس ایف نہ درخواست کہوں دا تاکٹیک دا ان ریپیل دا ڈیکلیئر شوی دا لیکن تا سره کوم نیو بلاکس دی دا ویل نه استعمال ہے لہذا درو بلاکونو تو کوم مسئلہ دا دا دے درو وڈونو والا دا خن ایزیلی دا دا دی کی ایڈجسٹ کی دیش لہذا نور دی کوہات عوام سره مزاق نہ کی گی صدا مسئلہ فی الفور حل شی پیر صاحب ابھی جن مطالبات کے آپ لوگوں نے ذکر کیا ہے بطور سماجی کارکن کے اگر یہ مطالبات منظور نہ ہوئے تو آپ کا لائے عمل کیا ہوگا انشاءاللہ ہوگا اگر نہ ہوا تو پھر لایا عمل ابھی سے طے ہے کہ ہم اتنے ذلیل ہوئے ہیں کوہاٹ کے عوام ہم اتنے رسوا ہو چکے ہیں ہم مایوسی کی طرف جو ہے بس ابھی بہتر ہے کہ پھر ہم مایوس تو ہو چکے ہیں لیکن ہم اپنا مزید سفر وہ مایوسی کی طرف نہ کرے بلکہ ہمارے ہاں جو ہے ان گریبانوں تک پہنچے گا جو بکل میں جمبو جو ہے نا سائن کر رہے ہیں کہ شفٹ اور شفٹ ہم جو ہے نا پھر کوہاٹ کے انشاءاللہ بچہ بچہ جو ہے وہ یہاں چوک پہ بیٹھے گا نہ کوئی عدالت میں جائے گا اور نہ کوئی یہاں پہ آئے گا کیونکہ پھر اسپتال بھی ہمارا ہے یہ روڈز بھی ہمارے ہیں ہمیں روڈز پر چلنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے جب ہمارے بچے جو ہے وہ بلبلاتے ہیں وہ تڑپ رہے ہیں ٹھیک شکریہ